بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. راځئ انجینر صاحبانو ټیکټ سافټویر ته. په ټیکټ سافټویر کې نن په یو ډېر بل مهم کمانډ چې هغه عبارت د سپلان څخه ده په ده باندې خبره کوو. د شارټکټ چې ده شارټکټ یې اس پی ال او یا هم تاسو کولی شئ له ده ځای نه څخه راواخلئ یا هم د ځای نه څخه راواخلئ یا هم سموث لاین څخه عبارت ده. تاسو اس پی ال کلیک اس پی ال او انټر کوئ. کله چې دا انټر کوئ تاسو سره دلته کولی شئ دا یو لاین څه کوي ډرا کوئ. نو دا څرنګه لاین دی یو منحني لاین ده. زه راځم اسپیل د جي نه هغه کومه د تاسو کوم دا ډرا کومه. تاسو اوس ګوره ما سره اسپیل یا څه سو ما سره یو اسپیلان ډرا شه. یو کس وایي نو چې د ارک سره د ده فرق څه شی ده. زه راځم دلته ارک ډرا کوم او دا د ده ترمنځ فرق څه شی ده. ګوره دا د انجینر صاحبانو د ارک چې ده د ده فرق دا ده چې د ده شعاع چې ده ټولو برخو سره دا مساوي ده. یعنی د سرټن دی هر هغه څه د دا ټوله مساوي ده. او که تاسو ته څوک وایي چې د مطلب د فرق پوښتنو کې تاسو به دا ځواب ورکوئ چې د ده د ارګ شعاع ټول مساویان دي د هغه سره سنټر نه او د ده بیا ټول فرق کوي. مطلب دا چې زه دلته لاین کلیک کوم د ده سنټر نامعلومه ده. د دې نقطې یو ځای سنټر ده، د دې بل د دې بل، مطلب د هر نقطه ځان ته سنټر لري. نو فرق یې دا شی ده. زه راځم دلته چېرته په اسپیلان ته اسپیلان کلیک کوم. کولی شئ له هغه ځای نه ده ځای نه ډرا نه هر یو نه راخلي فرق نه کوي. نو زه راځم دلته چې کومه دا ډرا کومه دومره دا مې ډرا کوم او رایټ کلیک کوم دا یا انټر کومه. نو بالغه چې زه دلته راسم اسپیلان ته له مخکې له ده چې راسم اسپیلان ته په ده باندې چې کلیک وکړم دلته موږ ته ورټکس راکوي. په ده چې ودرېږم موږ ته دلته هغه راکوي یو دا اډ پوینټ څخه هدف دا چې دلته ماته یو بل پوینټ څخه دغه ځای کې هم اډ کا. مطلب دا چې تاسو دا پوینټ ونیسئ دا کولی شئ دو خواته کش کوئ راکش کوئ، دو خواته بیا یو خواته بیا کولی شئ تاسو کش راکش کوئ. کولی شئ دلته غواړئ یو بل ورټکس اډ کړئ. مطلب په دلته بیخي هغه راشه په دغه دا انتخاب کوه دلته ودرېږه خپله به در کې کلیک مه کوه. اډ پوینټ که بیا ورته چې دغلته هم زه غواړم اډ کړم دلته راسته چې کله اډ کولی شئ. غواړئ دا ډیلیټ کړئ راسه پرې ودرېږه او ریموو پوینټ که دا به چې شي در سره ډیلیټ به شي. دا غواړئ ډیلیټ کړئ خالي پرې ودرېږه ریموو پوینټ دا به چې شي در سره ډیلیټ به شي. بل اپشن دلته دا ده د باندې چې کله تاسو کلیک کوئ کنټرول ویټکس هدف دا چې تاسو کولی شئ دا څه کنټرول کړئ. دا داسې بوځئ کولی شئ چې دا داسې کنټرول کړئ. دا دو خواته بوځئ کولی شئ چې یو خواته دو خواته څه کوئ تغییر کړئ راو تبدیل کړئ. بیا راسه کلیک پرې وکړئ بیرته غواړئ پیټ غواړئ پیټ هم څه کولی استفاده کولی شئ هم یوز کولی شئ. بیا چې تاسو راسئ اسپیلان باندې کلیک کړئ. اسپیلان کې میتود ده موږ چې میتود کلیک کوو موږ سره دوه میتود ده یو پیټ ده بل سی وي. پیټ مو دا ده تاسو پیټ کلیک کړئ نو دلته راسئ اسپیل کلیک کړئ نو دا به اسپیلان په چې باندې پیټ میتود کې درته ډرا سي. او بل تاسو چې راسئ اسپیلان ته اسپیلان کې بل چې ده تاسو میتود ته راځئ. میتود کې تاسو سی وي کلیک کړئ. سی وي کې به تاسو سره لاین ډرا سي خو دا به د دوه مواسو ترمنځ وي. دا ګوره زه چې لاین کلیک کوم دا چې د دوه مواسو ترمنځ څه کې ډرا کړي. یعنې څنګه زه راځم اسپیلان ته اسپیلان کې ورته وایم چې دا څه که یو هغه دا ده لاین مطلب دا مواس دي تاسو سره اوس لاین ډرا کېږي مواسو په هغه کې ګوره د ده سره مماس ده د پیټ او سی وي ترمنځ فرق دا شی ده. نو چې دا په پیټ شکل کې او دا په مماس شکل کې تاسو څه کوئ راولي. نو دا کمانډ خو مو ویلې. بل چې دا موږ سره په اسپیلان کې کولی شو چې په ډیګري کله چې تاسو پیټ راواخلئ پیټ کې بیا تاسو وخت کې نوټ اوس ډیګري راغی. ډیګري کې تاسو ډیګري هم ورکولی شئ. درې زه ورته وایم 15 درجې ډیګري ورکومه انټر کومه. بالغه چې ډیګري هغه دغلته زاویه چې کومه زاویه جوړوي هغه تاسو ته ښیي. نو زه راځم دلته دغه زاویه کې ګوره اوس دومره زاویه په دومره هغې کې ماته څه کړه دا یې راته جوړ کړه. مطلب زاویه تاسو ته ښیي. بیا چې تاسو راسئ اسپیلان ته سخته نه ده ګوره انجینر صاحبانو چې تاسو ووایئ چې دا سخته ده بیا د استعمال ځای هم درته وایم. بل آبجکټ ده آبجکټ څه هدف څه شی ده که چېرته تاسو غواړئ دلته یو پول لاین راواخلئ او پول لاین مو ډرا کړه دا غواړئ چې که اسپیلان تبدیل کړئ راسئ چېرته راسئ په اسپیلان ته راسئ. اسپیلان نه بیا آبجکټ ته راسئ. آبجکټ نه بیا چې سلیکټ کړئ دا هم سلیکټ کړئ بیا انټر کړئ. دا هم چې انټر کړئ ډایرکټ به چې سي پول لاین ته به در سره کنورټ سي یا به هم چې سي تبدیل سي. نور تاسو کولی شئ دا دو خواته وخواته بوځئ. انشاءالله سخته نه ده ډېر ایزي ده چې تاسو څه وکړئ تمرین وکړئ نو بیخي ډېر ایزي ده. بل چې راسئ د میتود ته میتود کې بیا تاسو پیټ کلیک کړئ. پیټ مو چې کلیک کړئ تاسو ته کې نوټس راځي. کې نوټ هم دا کراوډ هدف دا ده چې تاسو راسئ دلته زه دا کنسل کومه کنسل ټول او دلته راځم یو دایره راخلم. دایره مې دومره راواخیستله اوس راځم د یو لاین راخلم. دغه لاین نه ده کراوډ دغه ته وایي مطلب دغه نه ده دغه برخه دا وتر موږ پښتو کې وتر ورته وایو. نو دغه هغه تاسو ته دلته ښیي مطلب دا موضوع ده. نو زه راځم دلته اسپیلان کې زه ورته وایم میتود کې کینوټ کې ماته دا چې په کراوډ شکل کې او بالغه تاسو څه کوئ دا هغه کوئ
مطلب د کراود شو وتر کې درته ښیي سخته نه ده انشاءالله ډېر ایزي ده کولی شئ تاسو څه کوئ دا یوز کړئ او استفاده ترې وکړئ همداسې یوز کې څه ده بلکې نوټ کې د سکواټر روډ د یونیفورم ده تاسو دا خپله استفاده کې سخته نه ده یعنې چې زه اوس تاسو ته وایم چې دا ډېر سخته ده او تاسو څه کوئ دا نه استفاده کولی شئ مطلب ټولو هدف یو ده دومره فرق نه کوي نو تاسو کولی شئ له یوه خوا بله خوا څه وکړئ دا استفاده کوئ بیا چې راسئ سپلان ته سپلان کې بل داسې کمانډ څه نشته په اوبجکټ په ده باندې کار درته وکړه تاسو کوشش کوئ په چې باندې میتود کې په پیټ باندې څه کوئ زیاتره څه کوئ کار کوئ راسئ پیټ هم چې واخیست نو راسئ مینولي تاسو څه کوئ استفاده کوئ ښه یو کس وایي چې انجینر صاحبان چې دا چیرته یوز کېږي مطلب یو کس پوښتنه کوي چې نو تاسو نه چې دا اسپلاین چیرته یوز کېږي دا زیاتره وخت که تاسو یو ځای کې یو پلان کې ریور ښیئ مطلب غواړئ یو ځای کې ریور سیند وښیئ نو تاسو کولی شئ د په واسطه څه کوئ د سیند مسیر څه کوئ وښیئ اوس دا زه راځم دلته ما اسکیپ بیخي عادت څه وایم نو په ده خاطر اسکیپ باندې لګېږي دا رایټ کلیک کوم یا انټر کوم د ده څخه څه کوم آفسیټ اخلم او آفسیټ واخیسته او دلته ورته ورکوم چې 15 متره مې آفسیټ ورکړی مطلب د سیند هغه ده که څه یا هم د بند هغه ده کولی شي دو خواته ورکړي دو خواته ورکوم 15 مې ورکړو دا به چی راغلی فکر کوم ډېر هغه ده مطلب واخیسته خو ډېر څه و دا موږ خو بې اندازې لګیا یاست نو زه راځم دا چې کوم یا پرې انتخابوم او بیا چې کومه دلته یو ایل ډرا کوم ایل یعنې لاین او لاین دلته چې کوم 1 متر لاین ورته ښیم 1 متر 100 سانتي او انټر کومه دا چې کله انټر کوم اوس بیا اسکیپ کوم بیا زیټ انټر ای انټر دا چې زیټ ایکسټوم مطلب زوم ایکسټنس را سره بل راځم دلته اسپلان ورته ښیم اسپلان کې ورته وایم چې ما سره دلته یو سیند ده مسیر ده دا مسیر داسې راځه داسې مطلب دا د سیند مسیر پې ټاکو دا هم چې کله وټاکه بلغه انټر که بلغه څخه وروسته تاسو څه کوئ آفسیټ واخلئ او آفسیټ هم چې واخیستئ زه ورته وایم چې ما ته آفسیټ راکړه د ده 2 متره اته 6 متره ورته ښیم 600 به ورته ډرا کوم ځکه سانتي متر کې کار کوم دلته راسه 6 مترو کې دا مې چې واخیسته 6 متره خو بیخي چې څه مطلب غټ راغی زه راځم دلته نو زه اوس دلته راځم چې کوم دا خو بیخي کوچنی راخیستی په ده خاطر باندې دلته چې ماته دغه اندازه ډېر کوچنی راکوي ځکه 1 متر غومره ده زه به لږ غټ رسم کوم زه راځم اسپلان ته او اسپلان کې زه ورته وایم چې ما سره یو ریور ده دلته کلیک کوم دلته دومره یو ریور ده دا ریور مې څه ډرا مې کړم راځم دا سکیپ بټن ما بیخي عادت شوی ده چې زه دا هغه کوم پریس کوم اوس زه راځم دا څه کوم دلته یو دا ډرا کوم او انټر کوم بلغه د ده څخه غواړم آفسیټ واخلم او آفسیټ اخلم ورته وایم چې زه 3 متره ما سره هغه ده سیند ده 3 متره یعنې ډېر کوچنی ده مثلا یو نهر ده تاسو څه آفسیټ واخیسته بلغه ده کې غواړئ چې د سیند مسیر وښیئ مطلب د اوبو هغه ډایرکشن تاسو وښیئ دا انتخاب کړه تاسو کولی شئ د پاسته څه وکړئ د سیند مسیر څه کوئ شو کوئ دلته او دلته دا انټر کړئ بلغه د ده کاپیانې واخلئ سی پی کلیک کړئ سی او یا سی پی هم چې کاپیانې دلته واخیستې اوس راسئ دلته نور ځټئ دو خواته کاپیانې څه کوئ اخلئ مطلب چې دا تاسو ته د سیند مسیر درکړي تاسو کولی شئ مختلف ځای کې یوز کړئ خو دا اوس ما تاسو ته مثال درکړی یا مثال دا د بل تاسو به زیاتره انجینرصاحبانو کې سروې ویلي او نو په سروې کې بیا کنټرول مپونه دي کنټرول لاینونه دي چې څنګه د یو غره جګوالی ټیټوالی کوي یا تاسو یو پلان کې غواړئ یو نمام جوړه کړه او څنګ کې غرونه څنګه ورته شو کوئ نو هغه بیا تاسو راسئ اسپلان کې دلته راسئ کلیک کوئ مطلب دا د غره هغه د څوکه ده او دا چې ده هغه ناو ورته وایي کولی شئ دا څه کوئ استفاده کوئ یا هم یوز کوئ راځئ دلته او آفسیټ واخلئ ترې او آفسیټ مو چې واخیسته بیا چې کوه دلته ورته واخلئ زه ورته 1 متر اخلم انټر کوم اوس زه آفسیټ ترې 1 متر اخلم تاسو دا 1 متر واخلئ مطلب دا داسې هغه ورکوي مثال ورکوي چې دا غر ده موږ سره داسې غر ده کولی شئ نوما کې تاسو بیا د استفاده کوئ انشاءالله بیا استفاده کوو د ټولو کمانډو څخه استفاده کوو خیر تاسو باید څه وکړئ اوس نه هم لږ ځلې داسې کانسپټ درسره وي چې دا شی ده بل راځم زه دلته هغه له اسپلان وهم اسپلان کې څه کومه دلته یو هغه ډرا کوم مطلب غواړم چې یو د غره څوکه شو کومه دا مې شو کړه او بلغه دلته بیا ما اسکیپ بټن کلیک یار دلته راځم زه یو دا څه کومه ډرا کومه دا مې چې کله ډرا کړه بیا انټر کومه بلغه زه غواړم د همدغه آفسیټ واخلم او آفسیټ مې واخیسته او زه ورکومه 10 مې آفسیټ ورکړه آفسیټ بلغه 10 دننه آفسیټ اخلم ته اوس ولې نه اخلي ځکه اوس موږ بیا اندازې لګوي فکر دا به مخ ته څومره ورکړی وي زه دا ډیلیټومه یو ایل انټر او دلته 1 متر ورکوم 1 متر انټر که دا مې چې 1 متر انټر که اوس راځم
زد انټر او ای انټر. نو دا ګور ډېر انجر صاحبانو مهمه ده چې تاسو په اټوکیټ کې به په هغه کار نه کوئ بې له اندازې. مطلب دا خو زه تاسو ته تدریس په خاطر باندې چې تاسو خالي یو مثال در کوم چې زر د موضوع تاسو ته کانسپټ هغه شي وړاندې شي. نو په دې خاطر باندې زه داسې هغه کار نه کوم. نو زه راځم سپلان ته دلته کلیک کوم او غواړم چې یو تناقه ډرا کړم. دلته راځم ورته داسې ورکوم چې 50 سانتي ده. زه ورته لږ ډېر ورکوم چې څو شي مطلب 300. داسې غواړم د یو د غره څوکه دلته شو کړم داسې او انټر کوم. دا اوس غواړم د ده آفسیټ واخلم او آفسیټ مې واخیسته څو 1 متر ورته آفسیټ وایم 1 متر او بیا انټر کوم. هم چې انټر که غواړم دلته څه کوم دننه آفسیټ واخلم دا دننه همداسې څه کوئ دننه څه وکړئ تاسو آفسیټ واخلئ. تاسې کله آفسیټ واخلئ پوه کې که انجینر صاحبانو سروې ویلي نو دلته به دا به یا د غونډۍ معنا ورکوي یا به د غوچوړي یا هم د کندې معنا ورکوي. که چېرته تاسو هغه ورکوي چې دا تر ټولو جګه برخه وي بیا دا به کوچنۍ بیا به دا ټیټه وي دا به تر ټولو بیا د بیخ ساحه وي. او که چېرته دا داسې وي چې د غره معنا ترې اخلئ مطلب دا به د ټولو ټیټه ساحه وي بیا به دا جګه وي بیا به دا جګه وي. بیا له دې څخه دا بیا یو شان دلته اندازې ورکول کېږي سخته نه ده انشاءالله. بیا وروسته سروې کې هم تاسو وایئ مطلب د کنټرول لاین هم ترې استفاده دلته کولی شو یا هم داسې یوز کولی شو. نو انجینر صاحبانو تاسو چې کار وکئ ډېر ایزي ده سخته نه ده. نو دا زموږ درنه زیاتش که چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو درسره لایک او څه ملګري سره شیر کړئ او بل انجینر صاحبانو تمرین شرط ده چې تمرین باید وکئ. چې تمرین وکئ بالله به تاسو تسلط پیدا کوئ. نو انجینر صاحبانو که کوم انجینر صاحبانو زموږ یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ تر څو نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ. نور په پاک الله تعالی سپارم ښه وخت ښې چارې.